یار نور سمره انتظار داستا لپاره وکړم منزل نور سمره مزل پر دغه لاره وکړم د هغه راشد د دریاب سر ته ونه رسیدو د سر خوړلي انقلاب سر ته ونه رسیدو قلم کاغذ نه کروندې ته څوک کومک راوړي دلته چې هر څوک راشي ځان سره کومک راوړي قلم کاغذ نه کروندې ته څوک کومک راوړي دلته چې هر څوک راشي ځان سره ټوپک راوړي د دنیا لوی بشر دوستان وي خو چې دلته راشي حاتم تایی نوشیروان وي خو چې دلته راشي تری چنګیز خان او منګول خان هلاکو خان جوړ شي یا رنجر سنگ یا ګډ تیمور یا ګرګین خان جوړ شي څه خپله موږ د سر خوړلي عقل سر ته ناست یو نورو ته سیوری جوړوو په خپله لمر ته ناست یو سل سره شته ولې د سلو سرو سر نه لري دا وطن زر لري ملګرو خو زرګر نه لري سل سره شته ولې د سلو سرو سر نه لري دا وطن زر لري ملګرو خو زرګر نه لري د هغه راسي چې په سیمه کې یو بم چاودلې له ډېره درده مې دا زړه لکه غنم چاودلې اول مو وژنې په بل بیا زموږ خپل راشي د یو حجاج مې ظلمه خلاص نه یو چې بد راشي نو ربا د دوو عمریانو یو دریز راکا یا عمر راکا او یا عمر عبدالعزیز راکا الهي ستا د قدرتونو او د جمال په خاطر ستا د رحمت ستا د لویې ستا د کمال په خاطر ربا زما د محمد رسول الله په خاطر د نازولي ابراهیم خلیل الله په خاطر بی بی مریم بی بی آسیا بی بی عائشه په خاطر پروردگار د مکی او مدینه په خاطر دین او مذهب پښتو او خاوره می خوندې وساتي د تاریخ پاڼه می زری نه میوندې وساتي زما د کړو گناهو درته توبه لګوم د خپل ولس د سرکشي د تاسو سجده لګوم دا سلویخ کال زما کور سیخ کټوم بل عربا د جنگ لوبغاړو زما ورور سیخ کټوم بل عربا ای اوس هم سره زریما اوس هم سره زریما د تیر په تیر پختون پاتې يم ربا د هر نعمت او راکړې د ممنون پاتې يم غنم زیتون زعفران کوم به حلال خواړه راکا نه خورم حرام توبه توبه حلال خواړه راکا نه خورم